د دې مجرم طالب نه دی چې نن خلک طالب ته وایي طالب خو 5 میاشتې شو چې راغلی دی که ته نظام وي 2 کاله پرېږده 1 کال غنم خو وایي اوس به طالب غنم بل چا له خیرات نه غوښتل که ته نظام وایي شاته 15 میلیارده ډالر وایي که امریکې هغه کنګال کړي دا پیسې خو به دلته وایي دا نظام خو به مخکې تللی زادي صاحب ویل چې 15,000 افغانان په دشت 14,000 افغانان په دشت لیلي کې وژل شوي دي که ویډیو کلیپونه خپل امریکایانو کړي دي او دا موجود دي امریکایانو سره په کم ساعت کې چې دوستم په دې کنټینرونو ماشینداره چلی او دا خلک د توندې نمرکۍ دا خلاف دی موازین او قوانین بین الملل دی چې هلته ګوره اسلام او د بین المللي قوانین او موازین د زندانیانو په حق کې بالکل یو دی ته زندانی نشي وژلی ته نشي ټارچر کولی ته هغه نه بندي کولی شي تحقیق ته کولی شي ډوډۍ پې بندولی شي خو د وژلو حق بدون د محاکمې نه لري دا شی وشو او دا 14,000 کې تنه دا نه و د سمت شمال پښتانه فامیلونه پکې وو بچي و زموږ سره وي بل لویه خبره په 2003 کې امنسټي انټرنیشنل په 9 د مارچ 2003 کې یو راپور نشر کړ 8,000 پښتنې پیغلې خویندې زموږ د مزار د سمت شمال نه په مجموع کې عطا محمد نور او دوستم دا ونیولې اسیای میانه اروپا مارکیټ ته تجارت وکړ دا راپور زما نه دی دا د امنسټي انټرنیشنل راپور دی آیا زما دا خور چې قدرمنده دلته ناسته ده دا اواز وچاچو چې د 8,000 خویندې خو زما خویندې وې که نه شکرۍ بارزي هغې وخت کې څه وه چې د 8,000 خویندو پوښتنه یې کړې وی دا محبوبه سرات چېرته وه چې د دې 8,000 خویندو پوښتنه یې کړې وی دا انسانانې نه وي دا بشر نه و دا د دې خاورې بچی نه وي چې 20 تنه کېدلې پتلون سره راوځي دا حقوق ګورئ پرون بله ورځ په کابل کې مظاهره وشوه د زرهاوو نه زیات باحجابه خویندې زموږ پکې وي تا په دنیا کې کوم ځای کې د کلک ولیده چې وښیي نه یې ښیي اما 20 دانه شیطانانې چې ټیکری په سر نه وي او لعینانې چې په راوځي او د لباسې به راته د امریکا غوستې خبرې به د اسلام او د کوي الله اکبر هم وایي آیا دا د افغانستان د 130 ولایاتو د ښځینهو نمایندګي کولی شي هرګز نشي کولی آیا هغه ښځې چې په کورونو باندې امریکایان ننوتل او بېناموسي ورسره وکړه او لورګانې اولادونه یې ورته ووژل دوی د هغې نمایندګي کولی شي دوی نشي کولی انتقاد اسانه دی خبره دا ده چې راشه په جرأت سره ووایي چې دغه شی مانه خطا شوی وه رب العزته ماته عفو وکړه ای ملت د افغانستانه ماته عفو وکړه مانه خطا وشله دغه اشغال د افغانستان د تاریخ لویه عظیمه خطا وه راځم دې ته تاسو وویل چې جوی بایډن وایي چې دا ملت نه دی زه دا تاسو سره په تعهد او په وعده د رب العزت سره دا خبره کوم فاطمې صاحب بخښنه غواړم اجازه راکړئ راته زه غواړم دغه یو موضوع ډېر دلته واضحه کړم ما چې څه واورېده د بایډن د خبرو نه هغه په خپلو خبرو کې دا نه دي ویلي چې دا ملت نه دی هغه وویل چې دا ملت د یو واحد حکومت د ادارې لاندې اداره کېدی دا همدا خبره معنی اما دی ویل چې دا یو واحد ملت کېدی نشي یو واحد کېدی نشي چې یو نظام کله چې واحد دی یو نظام لاندې راځي یو نظام لاندې کنټرولېږي زه ګورئ جوی بایډن دا خبره په خپله دا ثابتوي چې دا 20 کاله چې دوی د افغانستان کې انتخابات کېدل او دا انتخابات یو نتیجې ته نه رسېدل دا انتخابات یو نتیجې ته به نه رسېدل او په آخر کې به دوی د دواړو لاس جیک او یو زخې بلوط وحدت ملي نظام به جوړ کړ معنی یې څه وه چې دوی په خپله دا شی غوښته چې یو وحدت ملي یو واقعي نظام جوړ نه شي باید متفرقه نظامي باید په بازار کې باید عطا محمد نور د حکومت امر ونه مني باید اسماعیل خان امر ونه مني دا د دوی غوښتنه وه اما د جواب دا دی که چېرته دا ملت واحد نه وای او دا ملت متحد نه وای آیا د انګلیس خیر چا مات کړ د انګلیس چا مات کړ په قندار کې به قنداري وهلی په مزار کې چا ووهه په سمت شمال کې چا ووهه دا روس به په جلال آباد کې ننګرهاري وهلی په بدخشان کې چا ووهه په هرات کې چا ووهه آیا دریم د هود د هرات قضیه د افغانستان د تاریخ نه ووتله زمونږ دا هېرېږي چې په دریم د هود په هرات کې څه وشول هغه خو ګوره هغه خو ټول زموږ ورونه دي خبره دا ده چې دا ګورئ
کوم عمل چې په کونړ کې کېده هغه په هرات کې کېده، کوم عمل چې په قندار کې کېده هغه په بدخشان کې کېده. دا د دې ملت واحد نظر څه و؟ اشغال نه منو، اجنبي قوا نه منو. نتیجه یې څه ووتله؟ روس مات شو. آیا امریکا تنا طالب وهلې ده؟ دا منم چې 80% صلاحیت او قدرت او زعامت د طالب لاس کې دوی دا جهاد پیش تازي کوله، مګر هم آیا په واقعیت سره دا نور ورونه په دې کې نو؟ د بلګه خو په اخر کې موږ تاسو د خپل پلاس کې راکړه. موږ تاسو کوم جنوبي او شرقي ولایت دغه شوی د سقوط کړی؟ سقوط خو د سرپل نه شروع شو، د شبرغان نه شروع شو، د مزار او د کندوز او د دخار نه شروع شو. آخرین ولایت چې سقوط وکړ هغه خوست و ننګرهار و قندهار و. آیا دا بلګه نشي کېدی دا ملت واحد ملت دی؟ دی ویلي په سمت شمال کې طالب نشته، طالب که اصلي پدیدې سمت جنوب است. دا هغه جنایتکارانو ویلي، د افغانستان ملت نه ویلي. اما تاریخ ثابته کړه چې ولایت خو اوله کې شمال ټول سقوط وکړ. د نه معلومیږي دی جړې د ټول نه هلته قوي وي. دغه نن زه هم په د دوستانو سره په پروان کاپیسا کې خبرې مې کولې. هغې ما ته ویلې فاطمې ته په خدای باور وکړئ دغه کوم ادعا دوی کوي که بهار بیایه او بهار د عربانو سپرینګ اف عربس دا به دوباره ریوایو کېږي او موږ به راجګېږو. وایي په خدای باور وکړئ چې څوک دی سره نه جګېږي. زمونږ د پروان کاپیسا خلک دی سره نه ودرېږي. په دې دا خلکو خپل امتحان ورکړه، دوی خپل بچو ته قصرونه جوړ کړه، پیسې غلا کړې او وطن نه لاړل. موږ دوی سره نه ودرېږو. صرف موږ دا غواړو دغه اسلامي امارت زموږ حکومت دی، موږ ته هم په هماغه سترګه دې وګوري، موږ ته د خپل چتر لاندې موږ دې ونیسي، موږ هېڅ چا سره نه ودرېږو. موږ دغه نظام سره خوشحالي. دوی یو استعمار مات کړی دی، د یو نظام یې مات کړی. هغه چې څومره ظلم په یو مشرقي ولایت کې کړی دومره په پروان کاپیسا کې هم کړی. په کورونو ننوتي دي، ښځو ته یې بد لیدلي دي، تجاوز یې کړی دی. دا تجاوز په ټولو ولایاتو کې په هر کور کې شوی دی. نو خبره دا ده چې د دغه شي دپاره دا خبره د جوی بایدن په دغه بلګي او سند سره او یو شی چې مخکې ما تاسو ته ویلې، تاسو سوال مطرح کوو زما پاتې شو. دا خبره ما په نورو تلویزیوني پروګرامونو کې هم کړې ده، زه تاسو ته کوم. دا په رب العزت شاهد نیسم او دا به تاسو سره د سند په حیث پاتې شي چې افغانستان به واحد پاتې کېږي او په ټول د قرن کې دا همداسې یو خاوره پاتې شوي. خو دوه خاورو درته ضمانت نشم درکولی چې پاتې شي، یو پاکستان یو امریکا. ګورې افغانستان انګلیس ویلي چې زما په پهناور امپراتورۍ کې لمر غروب نه کوي، یعنی که په یو خوره کې زما لمر ولېږي نو به زما په بله خوره کې شرق کوي، شروق کوي. نو زما خوره دومره وسي ده چې زما کې لمر غروب نه کوي. افغانستان کې ماته او غروب یې شروع شو او نن هم ډوبېدو کې دی. سکاټلینډ هم ترې روان دی او دا نور هم ترې نه روان دي. روسیې هر ملک باندې چې حمله وکړله، که موږ تاسو یې دی ګوره 1968 به د یوګسلاوي حملې ته وګورو، د چکسلواکي حملې ته وګورو، همداسې د دوی په اساسي میانه باندې دوی د هر مملکت چې ننوتل، که بلغاریې ته ننوتل، که پولینډ ته ننوتل، که دوی اسیا میانه حرب، دوی په ډېر اسانه دا ممالک ونیول. اما افغانستان ته چې راغله خپای بنده شوله او د افغانستان ټکې چې وخوړه 18 ټوټې شو. USSR په رشیا باندې بدل شو. خپل وایي چې موږ USSR نه یو، هغه جرم چې USSR کړی هغه موږ نه دی کړی، موږ روسیه یو. خپله دا وایي. نو د دې دوو بلګو په اساس درته دا ویلی شم چې امریکا به په یو 50 ایالاتو تقسیمیږي. د افغانستان باضمیره ملت ته غیر و ډوډۍ نه لري، لباس یې سیری دی، خو غیرت و همت په دنیا کې ساری نه لري. پاکستان که ایران دی دا ورته داسې خولې ټینګې. ما ته چې دا بعضې خلک وایي که پاکستان آمد و افغانستان گرفت، زه وایم ته فلانت دی په تا و به ستا په هغه کورنۍ شي چې ته دا منې چې روس تا امریکا ته تن ورنه که، تا روس ته تن ورنه که، ته څنګه دا منې چې پاکستان خیر پاکستان د امریکې نه هم قوي دی، پاکستان د ناټو نه هم قوي دی، پاکستان د چې ټولې دنیا نه قوي دی. خیر نو بیا ولې هغې ته یو سوپر پاور نه قایلېږئ چې تا امریکا وواله، روس دې ووه، پاکستان راځي تا غلام کوي. لعنت دې په هغه ازادۍ شي چې هغه د پاکستان غلام ابن غلام د ابن غلام غلامۍ ته لاړ شي. پاکستان په خپله د تجزیې په حالت کې دی، پاکستان خپله په سقوط اقتصادي کې دی، د FATF د فشار لاندې دی. هره ورځ ورته په خپل کې دي 125 میلیارډو نه قرض اوښتی دی، 12 میلیارډ یې د سود ورکوي.
زه د هغسې وږي انسان چې هغه خپله غلام دی، هغه که دومره مرد وی او زما جهاد یې دومره پشتیوانه کړی و چې زما جهاد پاکستان کړی و، نو خو بیا به مرد غوندې ودرېدلی او په رسمیت به یې پېژندلی ومه که نه. هغه د خپل د هغې بادار په مخ کې چې هغه موږ په څپېړه وهلی اسټیم دی چې هغې په مخ کې دی خبره نه شي کولی، نو زه څنګه د پاکستان غلام شدم؟ نو دا زه تاسو تعهد در کوم چې دی خو وایي چې افغانستان یو ملت نه دی، تاریخ کې به د افغانستان ملت په دغه حالت چې دی همداسې به پاتې کېږي، خو پاکستان او امریکا به نه پاتې کېږي. پاکستان چې کوم بد افغانستان سره کړي د هغې قیمت به ورکوي، امریکې چې کوم بد کړي دا به په یو 50 ایالتو بدلیږي او حرکت روان دی. که تاسو سره نه ما سره کلیپونه شته چې امریکې کې دا حرکتونه چې روان دي د امریکې یونین فلاګ او نیشن فلاګ دواړه سوځوي، که نه یې زه تاسو دا بلګې در اچومه، اواز اوچتېږي او ښکاره امریکا په 15 ایالتو باندې مخکې ځي. 15 ایالت دي چې سرمایه‌دار دي، لکه ټکساس دی، کالیفورنیا ده، نیویارک دا دي، او د ټکساس سرمایه دومره ده چې یو نیم چند د فرانسې ده. فرانسې ډېر لوی ملک دی په اروپا کې. د ټکساس دارایي دغه ټکساس ویلي دي چې زه آینده کې په هیڅ عمله د جهاني کې نور ټکس مرکز ته نه ورکوم. که لږ ذره فشار پرې راولي، دا خو سټیټ اف یونین دی که نه، فدرال سیستم دی که نه، جبري خو نه دی که نه. شاوخوا 15 ولایت نور اسټیټونه ورسره یو ځای کېږي، یو مملکت په نامه د ټکساس اعلانوي، نیویارک ته جدا کېږي. امریکا په څه شي باندې دا جنګ مخکې وړي؟ نشي وړلی. دا ډپریشن 1998 چې راغی او دی هغه نظام د فدرال کپیټالیزم په اسلامي نظام باندې بدل کړ، محتاط یې دلته راته سعودي نظام راوستلی، خپله اسلامي قوانینو ته ځي. همدا اوس په اروپا او په امریکا کې بهترین بانکونه، کامیاب بانکونه اسلامي بانکونه دي. ولې؟ چې دی په دې پوهېږي. مګر ما ورته ولې د اسلام نه لرې ساتي؟ ما ورته ولې اسلام له ګوښ بلا جوړوي؟ طالب کوم ظلم کړی دی؟ ما ته ووایي. 11 په 6 کالو کې طالبانو چې کابل کې حکومت وکړ تېر ځلي، څو تنه اعدام شول؟ 11 تنه. تاسو پوهېږئ چې د بوش په یو کال کې څو کسانو امر امضا کړی و؟ په حدود 180 تنو امر امضا کړی و. که چېرته اعدام جبري، ظلمي، بربریتي، نو ته خو د ټولو نه لوی ظالم او بربر وې چې تا دا سندونه د اعدام امضا کړه. طالب خو په 6 کالو کې 11 تنه اعدام کړه، هغه هم په اساس د حکم د شریعت یې وکړل. هغه وایي دغه زما قانون دی، دا د ډیواین لا ده، قانون الهي دی، دغه حکم دی. من حیث د مسلمان موږ تاسو خو دا منو، قصاص لازم دی، دیت لازم دی، حدود لازم دي. موږ تاسو شاید د دې نه څرګندونه کولی شو. امریکا وایي دا ظلم دی، زه به وایم ظلم دی. بې له دې نه چې ورته وګورو که دغه ظلم دی، خو دغه قصاص خو سعودي کې هم روان دی. آیا امریکې کله ویلې چې دا سعودي کې دا قصاص ولې کېږي، دا لس ولې غوڅېږي؟ په دې نه وایي چې هغه غلام دی، هغه یې دې لاسونه مچې کوي، پټرول ورته مفت ورکوي. فلهذا هېڅ خبره هم نشته، هېڅ مشکل نشته دی. د عربستان سعودي واوه طالب ولې فشار لاندې دی؟ لپاره دی چې طالب غلام نه دی، طالب سر نه کوزوي. طالب وایي زما یو قدرت دی زما په سر چې زه د هغې غلام یم او بنده یم، هغه رب العزت دی چې زما خالق دی او خالق د کائناتو دی. دا خو درست دی چې طالب یو لوی حرکت دی، ټول طالبان اهل او صالح خلک نه دي، هغې کې بېسواده خلک دي، د غرونو نه بېچاره. هغه ځوان چې په 2000 کال کې تولد شوی و، هغه نن څو کلن دی؟ 21 کلن دی. هغې 21 کاله په غرونو کې که تېر کړي او مکتب مخې نه یې لیدلی، هغه ته څنګه محکومولی شي؟ دا د خادم صاحب ته خپله شاید 1992 کې چې اسلامي حکومت راغی او موږ کابل ته لاړلو، آیا موږ کوم شیان ونه کړل؟ زمونږ د رئیسان نظامي چې وو، دوی پارکونه احاطه نه کړل، دوی د خلکو ښځې ځان ته نکاح نه کړلې، هر یو 4 ښځې ونه کړلې. دا سیاف هم دا چې په زرهاو جریبې ځمکې غصب لري، دا مجاهد نه و. آیا جهاد هم ده ته وایي؟ مجاهد خو د خدای د لارې عسکري غل نه وي، دا خو غله وختل. موږ کابل ته په سپین مخ لاړو، په تور مخ راووتلو، شرمېدلو. څوک چې دغه اوس چې زما ټول جنګ دی په دې دی چې وروره زمونږ مجاهد خو موږ غله نه یو، نه په هغه دور کې م غلا کړې، نه په دې دور کې م کړې ده. چا چې غلا کړې ده هغه مجاهد نه دی. هر مجاهد، ټول مجاهد، ټول د ملت 1.5 ملیون شهیدانو وینه د بل چا په خپو کې مه تویوئ، د 2 میلیونو مهاجرو زحمت د بل چا په خپو کې مه تویوئ.
عطا محمد به غریب لوی شوی او غل لوی شوی نو زه خو د عطا محمد نور نه یم کوم وخت چې ما جهاد شروع کړی زه 14 کلن وم کابل نه عطا محمد نور نوم هم نه و د ډاکټر عبدالله خپل د کې جی بي ایجنټ و دا د بابرک کارمل په مجلس کې به کېناسته ګورې دوستم پیسه کې د پیسه کې ډېره یو ښه جمله وایي هغه وایي که می مجاهدین مرا کمونیست میگه خو بیده امی چای بردارید بابرک کارمل بر ما تو کمونیست میگه دکتر عبدالله خی وی چای بردارید بابرک کارمل بر ما تو کمونیست میگه نو وروره چې کوم وخت موږ مجاهد وو موږ قرباني ورکوله دا خلک چیرته وو راغلل جهاد په نامه جهاد وکړه جهاد یې بېرته په امریکې خرڅ کړ ګیرې پرېښې وې ګیرې لنډې کړې ډیموکراتان شول نکټایګانې یې ووهلې الله او رسول یې هېر کړ هغه چا چې ورته پیسې ورکړې وې په هغه وخت کې چې پیسې ورکولې وی اخوکم فی الله و اخوکم فی الدین د خدای او د دین په نس کې زما ورور یې پیسې به یې ترې اخیستلې خو کله چې امریکایان ورته ویل دا چې دي دا القاعده ده بیا دوی څه وکړل دوی بیا هغه کسان زما هغه کتاب تاسو ته به مې رالیږلی زما د کتاب شاته کور کې تاسو به وګورئ د عطا محمد نور عکس دی چې هغه عرب ولي آیا دغه عرب په خپل پلاس څومره پیسې دې ته ورکړي د خدای په حکم تا دا ویشته او که د امریکې په حکم دې ویشته د امریکې په حکم د امریکې په خوشحالۍ لپاره د 2 لکه ډالرو لپاره خادم صاحب دا د افغانستان درد ډېر درد دی دا چې په ساعتونو پې وغږېږي او اوبه پې څکي او ستونی دې نه وچېږي دا په دې رقم نه کېږي دا اوسلو کنفرانس دا زه یو مثبت کنفرانس ګڼم دا د افغانستان لپاره یو مثبت قدم دی خو دې کې امریکایانو اروپایانو موږ سره دغهبازي دا وکړه چې هغه خلک یې ورته وبوتلل چې هغه د افغانستان خلک استازي نه دي ایا ګیلاني صاحب د افغانستان استازیتوب کوي زما د کورنۍ نه دی اوس مې د څه وکړم بچې کاکا راته وایي زه دلته یو سوال لرم د فاطمي صاحب زه یو سوال لرم زمونږ اوسنی نظام په د افغانستان کې او په اوسلو کې کنفرانس جوړیږي د افغانانو نمایندګان د بلې ادارې د خوا سره تعین کیږي ولې دا زمونږ حکومت یا دا نظام په هغې اعتراض نه کوي چې ته څوک چې زما د مملکت د نمایندګان انتخابې دا یوه خبره بله خبره دا چې تاسو مخکې وویل چې دغه ښځې دا زمونږ د افغانستان د ښځو نمایندګي نشي کولی نو بیا کومې ښځې د دې ښځو نمایندګي وکړي دا خبره خو ما مو نه کړله دا پرون چې د محبوبه سراج نه ته سوال وشو د سیکیورټي کونسل نه چې راووتله په دې اوسني وخت زمونږ د منوره ښځو په طبقه کې موږ یو څو کسان لرو ټول معلوم دي هر یو یې پېژنو چې کوم یو ملي ده کوم یو خرڅه شوې ده کوم یو د خارج نماینده ده کوم یو قاچاقبره ده کوم یو غله ده او کوم یو څه ده خادم صاحب زه درته دا وایم چې دا خبره زما نه ده دغه د شینکۍ خور هلته وکنه په کنفرانس کې وکنه د دې مخامخ فاطمي صاحب زه دې خبر ته راځم احدي خاموش دغه ورته ویلي چې دا د افغانستان نمایندګي نشي کولی مونږ خو هغې هم نه منو هغه دې ته ویلي چې دا خو نمایندګان نه دي او محبوبه سراج ته پرون په سیکیورټي کونسل نه چې راووته ژورنالست ورنه سوال وکړ چې خلک خو وایي چې ته د افغانستان نمایندګي نشي کولی ته په کوم حیثیت دلته راغلی وې وایي زه خو اوسلو کې اوسلو حکومت بوخت یم زه خو د چا په نمایندګي نه وم تللی زه د افغانستان د ښځو چې نمایندګي نه کوې ته د اوسلو ته ځې ته نو بیا په کوم حیثیت ودی زه د سراج کورنۍ ته احترام لرم دا د افغانستان تاریخي کورنۍ ده د محبوبه سراج په دې باندې زه محکوموم چې که محبوبه سراج 20 کاله تېرو 20 کلونو کې یو ځلې اواز اوچت شوی وی چې امریکا ته دغسې که ظلم وکړه نو نن به د دې ښځې د قدمونه زما په سترګو وای دغه قدمونه به زما خو ده خو په هغه 20 کالو کې ظلم کې اواز اوچت نه شو که نه او نن ماته ځینې هلته سیکیورټي کونسل کې سپیچ کوي او وایي که تاسو د افغانستان د ښځو غم ونه خوړه افغانستان غرق دی په 20 تنه افغانستان نه غرقېږي په لکونو افغانانو ښځې ته امریکایانو په کور یې نن ووژل افغانستان غرق نه شو ستا په دې 20 تنه پښتونپوشه باندې افغانستان نه خرابېږي دا د افغانستان استازي نه دي او تاسو سوال دا وکړه چې ولې طالبانو اواز اوچت نه کړ طالبانو وګورئ دنیا سایډ لاین کړي دي هغې ته وایي هغې ته دا اختیار خو دوی نه دی ورکړی ته نمایندې ته نفر تعین کړه هغې ته دا وایي چې زه تا ته دلته کنفرانس جوړوم دلته افغانستان هیئت راځي ته دوی سره کښېنه 10 تنه ورته د مدني ټولنې نه راولي 10 تنه ورته د پخواني پارلمان نه راولي 15 تنه نور غله ورته راولي دا ورته کښېنئ وایي دې سره خبرې وکړه طالب هم په دې کې پوهېږي دا خو هماغه غله ډله ده
دا خو ټول هر یو بانکونه چین کنټرول په ډالرو نه بانکونه ډک دي دوی چې شپې ډوډۍ خوري دغه ته نه وایي دغه حرامه ده هغه ډوډۍ ته قسم کوي وایي چې دا حرامه ده وایي دا خو د ټول نه حلاله ده په دې ما خو یو پروژه اخیستې وه پروژه کې مې 80% کار وکړ 40% ما خوړلې دي در حال چې دا حقیقت نه لري پروژې یو نه دي ته د پیسې ټولې خوړل شوي دي دا خو ګوره دا د ضمیر او د انسان خبره ده که د افغانانو ضمیر تاسو ته بیرته راګرځم